د نن ورځې تازه او مهم خبر. طالبانو پخواني ولسمشر حامد کرزي ته داسې زیری اعلان کړ چې نوموړی سخت خوښ شو. سلام، وخت بخیر. که غواړئ پوه شئ ویډیو تر پایه وګورئ او که تر اوسه پورې مو پښتو پلس یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی دا اوس یې سبسکرایب کړئ تر څو نوي او تازه معلومات تر تاسو در ورسیږي. د طالبانو حکومت له یو نیم کلني ځنډ وروسته پخواني ولسمشر حامد کرزي ته بهر ته د تګ اجازه ورکړه. د طالبانو یو لوړپوړي چارواکي خبریال ډاټ کام ته په حامد کرزي د لګول شوي بندیز لرې کېدو خبر تایید کړی دی. ټاکل شوي پخوانی ولسمشر حامد کرزي په راروانه ډسمبر میاشت کې لومړی متحده عربي اماراتو او بیا اروپا ته سفر وکړي. د حامد کرزي دا سفرونه به شخصي او ممکن له ځینو پخوانیو سیاسیونو سره وګوري. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو تر دې وړاندې 2 ځله پخوانی ولسمشر حامد کرزي له هوایي ډګره وګرځاوه او بهر ته د تګ نه یې منع کړو. حامد کرزي په لومړي ځل متحده عربي امارات ته د سفر کولو لپاره د طالبانو لخوا د هوایي ډګر نه وګرځول شو او دویم ځل جرمني ته په یو رسمي بلنه تلو چې طالبانو یې د تګ مخه ونیوله. د یادونې وړ ده چې طالبانو تر دې وړاندې د حامد کرزي ورور محمود کرزي هم ممنون الخروج اعلان کړی و. افغانستان کې د طالبانو بیا واکمنېدو سره حامد کرزي، ډاکټر عبدالله او فضل عادي مسلم یار هغه څو سیاسي مشرانو چې په افغانستان کې پاتې شوي دي. ملګرو، دا و زموږ نننۍ چمتو شوي ویډیو. که تاسو کوم نظر یا پوښتنه لرئ له موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی الله سپارم. ښه وخت او ښې چارې.